السلام علیکم. زه محمد سلیم خان او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل. امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک کې د ټولو مخکې خو ریکویسټ چې زموږ کمپني کسان زموږ په چینل باندې راغلي دي هغو ته ریکویسټ دی چې زموږ دا ویډیو چې دی هغه سبسکرایب کړئ دا چینل او لایک یې کړئ، د بیل آیکان ضرور کلیک کړئ چې زموږ کوم ویډیو راځي چې هغه ستاسو سره شیر کېږي. نن ملګرو د ویډیو د واټساپ مطابق ته چې هغه نوي اپډیټس راغلی دی او هغه دا دی چې کوم ملګري ته یو ځل یو میسج یو کس ته یو ځل لیږي او بیا چې اټومیټیکلی ډیلیټ شي، مطلب چې یو کس ته تصویر لیږي هغه یو ځل وګوري او بس د هغه نه بعد هغه بیا نشي کتلی یا د هغه د ګیلرۍ نه د هغه د واټساپ نه چې دی هغه اټومیټیکلی ډیلیټ کېږي او بیا یې نشي کتلی. نو دا زما په خیال یو ډېر ښه اپډیټ دی او راځئ چې نن تاسو هغې چیرې زده کړئ. او زما سره دوه واټساپ دي، د یو واټساپ نه به زه میسج لیږم بل ته او هغه به تاسو ته زه پریکټیکلي ښیم. نو زما دا واټساپ دی، زه د دې نه خپل بل واټساپ ته چې دی هغه ټمپرري میسج لیږم. لکه فرض که دا دی، ټیک شو، دا ما ولیږو، دا اټیچ وه، اټیچ یو ګیلري وه، په دې کې ته ویډیو هم لیږلی شي، تصویر هم لیږلی شي. خو زه تصویر ځکه لیږم چې بیا ته زر وشي او ټایم پرې نه ضایع کېږي. ملګرو دا یو آپشن دی په دې کې، دا به تاسو وهئ نو هلته به دا دغه کېږي. دا چې تاسو تصویر سلیکټ کړو دا نه ښیي دا ون، دا به سره کلیک کوئ. چې دا هم کلیک کړو نو بیا به دا ون ټایم دا فوټو سیټ ټو ویو ونس، مطلب چې تا تصویر ورېږي صرف یو پیر به کتی کېږي او بیا به د ده نه ډیلیټ شي، ختم به شي، بیا به نه کتی کېږي. دا ما سینډ کړو، چې سینډ مې کړو دلته به تاسو ته میسج راشي چې لاړو میسج. اوس زما بل کوم واټساپ چې دی هغې ته میسج راشي، دا راغی، دا زه ګورم. اوس ګوره زما بل واټساپ چې دی دا هم کولاو شو، په دې کې دا تصویر مال راغلی دی 45 KB دی. دا صرف یو پیر زه کتی شم، دا زه ووهم او ډاونلوډ شو، دا ما وکتو، ټیک شو. دی بیا په دویم ځل زه نشم کتی، وایي چې دا اټومیټیکلي ډیلیټ شوی دی. نو دا ګورئ ملګرو دلته لیکلي اوپنډ، مطلب دا بس الریډي اوپن شوی دی او دا آپشن چې دی دا پکې بیا نه دغه کېږي، دا اوپنډ راغی. چې دا راغی نو مطلب دا بیا نه کولیږي. او دا وجې د نن ویډیو دا په دې کې تاسو ویډیو هم لیږلی شئ، تصویر هم لیږلی شئ او امید لرم چې دا ویډیو به زموږ نن ستاسو ډېره خوښه شوي. یو ډېر ښه آپشن دی او ډېر ښه دغه دی، مطلب یو اپډیټ دی، د دې نه فایده والی ملګرو. امید لرم چې زما دا ویډیو به نن ستاسو خوښه شوي. بیا یو ریکویسټ دی چې زموږ دا ویډیو چې دی دا لایک کړئ، شیر کړئ د خپلو ملګرو سره